کابل ته د اشرف غنی د راتګ اوازه حمدالله محب وایي دا بې اساسه خبره ده. دا چې د ولسمشر غنی په اړه تازه څه ویلي جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانستان د مخکینی حکومت د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب وایي کابل ته د پرځول شوي ولسمشر اشرف غنی د ستنېدو اوازې بې اساسه دي. هغه نن پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي، ولسمشر غنی تل د ټولو افغانانو لپاره پر یوې داسې تلپاتې سولې باورمن او ورته ژمن دی چې ارزښتونه پکې تر پښو لاندې نه شي. ښاغلي محب زیاته کړې، ولسمشر غنی اوس هم د ولس د خیر لپاره د داسې اساسي بحث ملاتړ کوي چې د هیواد د ټولو وګړو استازیتوب پکې وي. حمدالله محب داسې مهال کابل ته د ښاغلي غنی د ستنېدو اوازې رد کړي چې وړاندې د پخواني ولسمشر رور حشمت غنی احمدزي په یوې مرکه کې ویلي وو افغانستان ته د ښاغلي غنی د ستنېدو په اړه خبرې روانې دي. حشمت غنی په دې وروستیو کې په متحده عرب اماراتو کې له ښاغلي غنی سره کتلي او دا څرګندونې تر هغې وروسته له دوی چویلي سره مرکه کې کړې وې. نوموړي ویلي وو که افغانستان ته د اشرف غنی ستنېدل ګټور تمامېږي نو نوموړی ستنېدو ته چمتو دی. خو هغه په ورته وخت کې دا هم یاده کړې وه چې ښاغلی غنی سیاسي ډګر ته د ستنېدو لیوال نه دی، بلکې غواړي ټولنیز فعالیت ولري. ښاغلي احمدزي ویلي، له ځینو کړیو سره د اشرف غنی په ستنېدو خبرې روانې دي، زه په خپله دا موضوع پر مخ وړم. د یادونې ده چې بی بی سي په دې اړه د طالبانو له ویان نظر وغوښت، خو هغوی وویل چې په دې اړه معلومات کوي. افغانستان ته د مخکینی ولسمشر اشرف غنی د ستنېدو د احتمال په اړه اوازو تر هغې وروسته زور واخیست چې د دفتر پخوانی مشر او د سولې په چارو کې د حکومت وزیر عبدالسلام رحیمي کابل ته ستون شو. خو وروسته حشمت غنی احمدزي وویل چې ښاغلی غنی له ښاغلي رحیمي سره هیڅ اړیکه نه لري. په خپله پخواني ولسمشر لا تر اوسه افغانستان ته د ستنېدو د احتمال په اړه څه نه دي ویلي.